ذرائع مطابق وزیر اعلیٰ د ہدایتو پر رڼا کې د خیبر پختونخوا حکومت د پی ٹی آئی سنگ جان اسلام آباد جلسې لپاره حکمت عملی خپله کړې ده چې په ترڅ کې بعد نن په سوابی کې سرکاري ایمبولینس ګاډي کرین بلډوزرز او نور مشینري با د رسولو پلان تیار کړی شوی دی. ذرائع وینا ده کچري وفاقي حکومت لخوا سبا کېدونکې جلسه کې د رکاوټ اچول او د کنټینر لګولو کوشش وکړل شو، نو د دې لرې کولو او د رکاوټ د ختمولو لپاره صوبائی حکومت حکمت عملی خپله کړې ده. ذرائع مطابق ریسکیو 1122 الرٹ جاری کړی شوی دی. دغه رنګ د رکاوټونو لرې کولو لپاره کرین بلډوزر ایکسیویټر او د نوري مشینري بندوبست هم ترسره شوی. ذرائع وینا ده چې ټوله مشینري به په صوابۍ کې موجود وي. د رکاوټونو اچولو اطلاعات ترلاسه کېدو نه پس به مشینري په حرکت کې راځي. تیره جلسې لپاره هم دغه شان انتظامات شوي ول. د رکاوټونو په شکل کې به مشینري د قافلې چې دي دغه رکاوټونه لرې کوي او د جلسو ته یعنی کوم چې د قافلې راځي هغوی ته به لاره صفا کوي.